سلامونه او نیکی هیلي یو ځل بیا په ای لرنینګ یوټیوب چینل کې تاسو ټولو کتونکو ته ښه راغلاست ویم. یو ځل بیا د انګلیسي ګرامر اړوند زموږ د نن ورځې درس موضوع ده پروناون. په تېره ویډیو کې موږ د ناون اړوند یو څه وضاحت وړاندې کړی و. په نننۍ ویډیو کې د پارټس اف سپیچ هغه دویمه برخه کوم چې پروناون بلل کیږي نن تاسو ته لږ څه روښانه کوم. په دې هیله چې ویډیو را سره تر پایه تعقیب کړئ. د ناون په تعریف کې موږ وویل چې ناون از د نیم اف پرسن پلیس اور تھنګ. همدارنګه لږ څه نور تعریفونه موږ واخیسته. یعنی اسمونه یا اسم د یو شخص ځای چیز نومونو ته ویل کیږي، یا یو چیز یا یو شخص یا یو ځای چې موږ نوموو موږ د اسم نه استفاده کوو. خو په انګلیسي کې هر جمله کې یا په هر ځای کې هم موږ اسم نه استعمالوو. ځینې اوقاتو کې موږ د اسم پر ځای یو څه نوي لغاتونه راوړو، یا کله کله موږ غواړو چې یو اسم تکرار مخنیوي وکړو، نو د اسمونو د تکرار مخنیوي لپاره موږ پروناون یا هم ضمیر کاروو. لومړی هم راځو د پروناون په لغت کې یو څه تاسو ته تشریح وړاندې کوم. اصل کې پروناون د دوو لغتونو پرو او ناون د دغه دوو کلمو یا د دوو برخو څخه جوړ دی. پرو معنا مخکې، پرو معنا اصل کې دی یو لاتینی کلمه ده، پری معنا ورکوي، او ناون معنا نیم، او ناون څه معنا نیم یا هم اسم ده. نو پروناون څه معنا د اسم نه مخکې یا د اسم پر ځای هر هغه لغت چې موږ د اسم د تکرار مخنیوي کوو یا د اسم پر ځای راوړو دغه لغت یا دغه کلمې ته په انګلیسي کې پروناون یا هم ضمیر ویل کیږي. زموږ د نن ورځې درس موضوع هم ضمیر یا هم پروناون دی. راځو لومړی د پروناون یو مکمل او همدارنګه درسته تعریف اخلو. Pronoun is a word which is used instead of noun to prevent its repetition in the sentences. Pronoun یو کلمه ده کوم چې د اسم پر ځای استعمالیږي او د اسم تکرار مخنیوي کوي په جملو کې. یعنی ضمیرونه یا پروناونز داسې کلمې دي چې په یو جمله کې د اسم ځای ناستې دي او بیا نه پرېږدي چې دا اسم دوباره په یو جمله کې استعمال شي. نو که چېرته موږ د یو لغت تکرار مخنیوي کوو نو موږ په انګلیسي ګرامر کې د پروناون څخه استفاده کوی شو. د مثال په ډول سره علي and احمد are brothers. علي او احمد سره ورونه دي. که چېرته اوس دوباره زه دیو په باره کې خبرې کوم نو مجبور یم دا اسمونه بیا بیا تکرار کړم. علي and احمد are friends. علي and احمد are students. علي and احمد are good boys. علي and احمد are intelligent. نو بار بار علي and احمد دا به ویمه دا به ماته یو څه ستونزمنه اوسي. نو د دې لپاره چې دغه علي او احمد کوم چې دواړه ناونز یا اسمونه دي تکرار مخنیوي وکړو موږ د ضمیر څخه استفاده کوی شو. نو کوی شو د دې دواړو لپاره موږ یو ضمیر they په نامه دی د دې څخه استفاده وکړو. they are nice boys. دیو ډېر ښه هلکان دي. نو دغه they کلمه چې دی د دغه دوه اسمونو د علي او د احمد ځای ناستی یا هم د دیو په ځای استعمال شو. راځو تاسې به فکر کوئ چې په انګلیسي کې ضمیر موږ ولې کاروو. یعنی کوی شو چې د ضمیر یا د پروناون څخه علاوه موږ جملې جوړې کړو، خو بیا هم ولې یا څه ضرورت پیښیږي چې موږ انګلیسي کې پروناون څخه استفاده کوو. نو د دې لپاره موږ یو دوه درې علتونه لرو. د دې لپاره راځو نوټس باندې خبرې کوو. Pronouns are used in place of nouns. لومړی قاعده خو تاسو باید یاد ساته چې موږ مخکې هم ویلې چې ضمیرونه د اسمونو پر ځای استعمالیږي. په یو جمله کې ضمیر همیشه د اسم پر ځای استعمالیږي نه د کوم بل لغت پر ځای. د مثال په ډول سره سکول is a great place. مکتب یو ډېر ښه ځای دی. اوس کوی شو چې د سکول په ځای موږ یو ضمیر استعمال کړو، ویلی شو چې it is a great place، یا داسې مولی شو چې this is a great place. نو کوی شو دغه سکول کوم چې ناون ده د ده ځای ناستی ضمیر پیدا کړو او ویې لیکو. دویمه موضوع د ضمیر اړوند هغه دا دی to prevent repeated words in the sentence. موږ ضمیر دې لپاره کاروو چې په یو جمله کې د تکراري لغتونو مخنیوی وکړو. که یو لغت موږ په مکرر ډول سره په یو جمله کې استعمال کړو دا لږ څه کنفیوزینګ او لږ څه مغلقه او همدارنګه بورینګ یا هم خسته کن غوندې ښکاري. نو دې لپاره موږ کوی شو د ضمیر نه استفاده وکړو. کوی شو اوس د مثال په ډول سره که زه داسې وایم چې علي is a student, علي is a good student, علي is this, علي is that، نو دا ماته څومره بده ښکاري.
دا به څومره بې خونده اوسي چې بار بار زه علي نوم اخلم. یو کرت علي ووایه د دې نه علاوه نو ټول ضمیر څخه استفاده وکړه. علي از ا سټوډنټ ویلی شو چې هی از ا ګډ سټوډنټ، هی از ویری انټیلیجنټ، هی ګوز ټو سکول. نو هی بس همدا هی کاروه. دا به هماغه لغت باندې دلالت کوي کوم په ځای چې موږ هی استعمال کړی دی یا د اسم ځایناستی به اوسي. دریم او عمده لامل د ضمیرونو استعمال هغه دا دی to make our sentences shorter. موږ ضمیرونه دې لپاره استعمالوو چې زموږ جملې لنډ کړي. که چې د موږ هر اسم لیکو ممکن ځینې اسمونه ډېر لینتي یا اوږد اوسي نو موږ نه به ډېر سپیس غواړي، موږ نه به ډېر ځای غواړي. د دې حل لاره دا ده چې که چیرته تاسو غواړئ جملې مو لنډ شي نو ضمیرونه استفاده کوو، ځکه pronouns are short words. اکثره پروناون چې د ډېر کوچني کلمې دي نو دا د لویو اسمونو ځایناستی کیدی شي. د مثال په ډول سره افغانستان از ا بیوټیفل کنټري. افغانستان یو ښکلی هیواد دی. نو وګورئ د افغانستان څومره غټ لغت دی. دا چې زه بار بار لیکم یو خو به سپیلنګ ډېر زیات سخت اوسي، بل لیکل به سخت اوسي، ځای به ډېر نیولی اوسي. نو د دغه غاټ نو د دغه لوی افغانستان پر ځای موږ کولی شو دوه توري ضمیر استعمال کړو، ووایه It is a beautiful country. دا یو ښکلی هیواد دی. نو it is د دوه تورې د 2 تورو بدیل یا هم ځایناستی دلته شو. نو لحاظه موږ ویلی چې ضمیر زموږ د جملې لنډولو لپاره هم استفاده ورنه کوی شو. لکه بله مثال I bought a pen, a book and an eraser yesterday. ما پرون یو قلم، کتاب او همدارنګه تخته پاک واخیسته. نو دا څومره اوږده جمله شوه. نو درې چیزونه نومونه مې استعمال کړي. نو د دې په ځای موږ کولی شو لنډ ضمیر استعمال کړو، ووایو I bought them yesterday. I bought them yesterday. نو دا دغه پاسنۍ جملې په پرتله ډېر کوچنی یا ډېر لنډ جمله کېدی شي. او دا ولې؟ ځکه د دغه ټولو اسمونو پر ځای موږ ضمیر مو استعمال کړه. نو د ضمیر استعمالولو یو بل لامل دا کېدی شي چې ضمیر یا pronouns make our sentences shorter. زموږ جملې را لنډوي. همدارنګه د ضمیر د استعمال لپاره یو بل عمده لامل دا ده که چېرته موږ یو ضمیر یا هم پروناون بار بار استعمال کو زموږ لیکنه یا هم خبرې ډېر انټرسټینګ یا په زړه پورې نه اوسي. نو د دې لپاره لومړی ځل لپاره چې کله تاسو یو شخص ځای چیز ته ریفر کیږئ یا مراجعه کوئ نو هغه کس شخص یا ځای نوم ووایئ، خو دوباره چې کله هماغه کس په باره کې هماغه ځای او هماغه چیز په باره کې غږیږئ کوشش کوئ ضمیر یا هم پروناون استعمالوئ. دا مو ستاسې لیکنه درستوي، دا مو ستاسې لیکنه ښکلې او همدارنګه ډېر جذابه کوي. دا زموږ د پروناونز اړوند لنډ شانته تشریحي او معلوماتي ویډیو. په راتلونکي ویډیو کې به د پروناونز په ټایپس باندې او د پروناونز اړوند یو څه نورو موضوعاتو باندې به هم غږیږو. تر راتلونکي ویډیو پورې تاسې ټولو ته ښه وختونه.